نیکسټ تاسو راشي په دې کې زموږ سره دی هائی سپیډ پی ټی زیډ. هائی سپیډ پی ټی زیډ دې ته ویل کېږي اصل کې پی ټی زیډ چې کوم دی ا ټائپ آف کیمز دی. پی ٹی زیڈ کا مطلب کیا بنتا ہے؟ پین ٹائٹل زون. پی ٹی زیڈ مینس ا ٹائپ آف کیمراز. دا زموږ سره داسې کیمراز ده چې زیات تر پر ایرپورټونو کې لګېدلې وي یا مطلب موټرویز باندې تاسو ویني یا مطلب داسې جوډیشري کې چې کوم دی لګېدلې وي پی ټی زیډ. پی ټی زیډ مین پین ټائټل زون. انشاءالله اپکمینګ کلاسز کې به زه بیا هم د هغې ریکارډینګ وکړم، د هغې چې کوم دغه دي مختلف ټایپس دي هغه به ایکسپلین کړو. اوکې، اوس دلته کې دا پی ټی زیډ کنټرول دی. د دې مطلب دا دی چې دا ډي وي آر چې کوم دی دا پی ټی زیډ کیمره چې دا هم کنټرول کولی شي او دا د هغې هغه ریموټ دی. ټیک شو که نه؟ چې دې کې تاسو سپیډز هائی کولی شي، زوم کولی شي، تاسو ریسټور کولی شي، تاسو یا دې کې موو کولی شي. دا د هغې هغه ریموټ دی. کلیر شو که نه؟ اوسو نیکسټ ته راځو، هغې ته ویلې کېږي ریکارډ موډ. د موسټ امپورټنټس پکې دا دی. ریکارډ موډس دې ته ویلې کېږي دا په هر ډي وي آر ان وي آر کې دا لګېدلې وي. ریکارډ موډ، د ریکارډ موډ مطلب دا دی چې زما سره د کومه کیمرا ریکارډینګ کوي او کومه کیمرا د ریکارډینګ نه کوي. اوس تاسو ګورئ په ټاپ کې فرست ون زما سره شیډیول دی یا سکیجول چې کوم دی په ټاپ ونس چې دی هغه ټولو ته اکټیوز دی. د دې مطلب دا دی چې ټولې کیمرې دې کنټینیوس ریکارډینګ کوي. ان کیس که دا ما مینول واغستو نو زه بیا دلته هم اغوستلی شم چې دا اټ مینز دی مینول کولی هم شم. او که تاسو وایئ چې نه دا ټولې دي، اوس که تاسو ټولې په یړ باندې اړوئ نو آل واخله نو ټول به ټاپ ته لاړ شي. که مینول والئ نو ټول به مینول ته راشي او که سټاپ اخلئ نو ټول به سټاپ ته راشي. خو تاسو نن یوه خبره زده کوئ چې کله موږ ریکارډینګ کې کیمرې چیک کوو چې آیا زما دا کیمره ریکارډینګ کوي او که نه کوي، نو یو حل یې دا دی چې دلته کې تاسو سره کسټ ښکاري. ټیک شو که نه؟ دلته کې دا آیکنز چې موږ ته شو کوي د دې مطلب دا دی چې زما دا کیمره هم ریکارډینګ کوي، دا هم ریکارډینګ کوي، دا هم ریکارډینګ کوي او دا هم ریکارډینګ کوي. په دې دریو واړو باندې سټریمینګ کېږي. اوکې، خو زه وایم چې نه زما سره په چینل 1 باندې کیمز لګېدلی دی، په 2 او په 3 او په 4 باندې دي زما سره لکه کیم نشته دی. نو زه وایم چې کم از کم د دې دا په دې سایډ باندې د ریکارډینګ نه کېږي. نو زه به رایټ کلیک واخلم، ریکارډ موډ ته به لاړ شم او په ریکارډ موډ کې به 1 نمبر کیمره چې کوم ده دا به زه په سټی کړم او بقایا 2 نمبر چې دی دا به سټاپ کړم، تھرډ به هم سټاپ کړم، فورث به هم سټاپ کړم او اوکې به کړم. اوس تاسو ګورئ د کسټ سمبل چې کوم دی هغه په 1 باندې شته، بقایا د 2 3 4 نه چې کوم دی هغه لرې شو. اوکې، اوس د دې مطلب ګورئ یوازې دا نه دی چې دلته به کیسټ نه یي جو ریکارډینګ به نه کوي. سټوډنټس دا یو بل ټیک ټیسټ تاسو یاد کړئ. کېدای شي داسې یو ایکسپرټس لګېدلی وي چې هغې ته دا آیکن لرې کړي وي او بیا هم کیمره ریکارډینګ کوي. نو ګورئ هغه لیټر آن را روان دي. په دې هم زه تاسو دا پوهیږم داسې نه چې چېرته تاسو لاړ شئ او هلته وګورئ او د کیسټ سمبلز پرې نه وي او تاسو وایئ چې یاره ریکارډینګ نه کوي. دا پکې بل یو ټیک ټیسټ شو. راځئ شو کوم تاسو ته. زه به مین منیو ته لاړ شم، په مین منیو کې به سیټینګ ته لاړ شم، په سیټینګ کې به ډسپلی ته لاړ شم او دلته یې لیکلی دی ریکارډ سټیټس. څه لیکلی دی؟ ریکارډ سټیټس یې لیکلی دی. سمپل دا آف کا او راشئ دا اوکې کوي. تاسو دې ځای کې دی اوکې کوي. اوس تاسو وګورئ که نه په دې ځای کې زموږ سره د کیمرې هغه کسټ چې کوم دی هغه ختم شو، خو د دې مطلب چرته هم دا نه دی چې زما کیمره ریکارډینګ نه کوي. پوه شوئ که نه؟ رایټ به کلیک واخلم ځکه که ستا یقین نه راځي چې څنګه دا ریکارډینګ کوي نو راځئ چې چیک کړو. رایټ کلیک واخلئ، ته ریکارډ موډ ته لاړ شه. که دا سټاپ ته راغلی نو دې مطلب دی چې دا ورسره بند شوی دی او که نه و راغلی نو اټ مین کیمره په ریکارډینګ موډ کې ده. راځئ یوه بله طریقې درته در وښیم چې تاسو به څنګه کنفرم کوئ چې آیا زما کیمره ریکارډینګ کوي او که نه کوي. نو تاسو به څه وکړئ؟ رایټ په کلیک واخلئ، مین منیو ته به لاړ شئ او په دې کې به راشئ تاسو سټوډنټ څه شي ته؟ انفو ته. انفو کې به راشئ او په دې کې به تاسو څه شی چیک کوئ؟ ډي پي ایس به چیک کوئ. ډي پي ایس بیټ پر سیکنډ ورته ویلی کېږي، مطلب ته وایي بایټ پر سیکنډ. ډي پي ایس دا زموږ سره د ډیټا سټریمینګ هغه یونټس دي. دلته تاسو کلیک واخلئ، وګورئ تاسو په کم سایډ باندې چې ریکارډینګ کېږي د هغې سټریمینګ
MBPS چې کوم دی نو هغه څه شی راځي هغه های راځي او په نورو باندې چې کوم نه کیږي نو هغه زموږ څه شی دی هغه دې حالت کې لوورز کیږي نو د دې نه ماته دا اندازه وشوه چې په چینل 1 باندې ریکارډینګ کیږي او په 2 او په 3 او په 4 باندې نه کیږي کنسپټ کلیر شو زه دوباره دا سټیکر لګوم رائټ په کلیک واخلئ مین منیو ته بلاړ شئ دې کې به سیسټمز ته راشئ تاسو ډسپلی ته بلاړ شئ او ریکارډ سټیټس چې کوم دی سمپل باغ تاسو واخلئ اوکې به کيو دې ځګې نه سو اوکې دلته کې زموږ سره راغل اوکې کلیر شو اوس نیکسټ زموږ سره دی ریکارډ موډ باندې هوپ چې به تاسو پوه شوي یې سر پلی بیک پاتې شو پلی بیک دې ته ویل کېږي لکه چې کوم ریکارډینګ شوی دی زه د هغې واپس ریوایز کوم چې آیا ماته وښایه چې کوم ریکارډینګ شوی دی او کمی کیمرې ریکارډینګ کړی دی د کوم ټایم نه د کوم ټایم پورې کړی دی نو تاسو به د هغې دپاره راشئ څه شي ته پلی بیک ته په پلی بیک کې اوس تاسو وګورئ که نه سټوډنټسو دلته کې نه زما سره دا ریکارډینګ شوی چې کوم تاسو ته بلو ښکاري دا وګورئ دا ریکارډینګ زما سره شوی دی صحیح شو که نه یا دلته نه راشئ تاسو دا ریکارډینګ تاسو کتی شئ دې ځای کې ماته شو کوي چې کوم ریکارډینګ ما سره ښکاري که نه نو هغه تاسو ریکارډینګ کړی دی ما په خیال کلاس کې مارنینګ کې لګولی دی نو هغه تاسو ته دلته نه ډسپلی کېږي دې باندې پوه شویو دې ته ویلی کېږي پلی بیک هو اوس په پلی بیک کې نورې خبرې تاسو زده کوئ لیټر آن هم را روان دي زه به بیا په اډوانسو کې دا وایم رائټ تاسو کلیک واخلئ او چې دلته نظر راشم پلی بیک ته نو په پلی بیک کې دلته ماته وایي ری رایټ ری رایټ مطلب داسې دی که نه چې لکه اټ مینس ته په دې کې د دې نه ته ډیټا هم سټور کولی شي او هم پکې ریکارډ کولی شي دې ته موږ وایو ریډ ان رایټ اوکې او ان کیس که تاسو ته چېرته بیک اپ اخلی یو نو بیا به تاسو دا کنورټ کړئ څه شي ته بیک اپ ته به یې کنورټ کړئ لکه زه چې چېرته په یو اس بي کې ډیټا کاپي کوم زه به ریډ ان رایټ کې وساتم ټیک شو اوس دلته نه زه راځم ما ته وایي چې د کومې میاشتې ریکارډینګ تا ته پکار دی د کوم کال پکار دی او د کومې ورځ پکار دی صحیح شو که نه د دې ځای نه تاسو اخیستی شي دې ځای کې لیټ سپوز زه ورته وایم ما ته دا ریکارډینګ ډسپلی کا یا دا ریکارډینګ ما ته ډسپلی کا یا دا ریکارډینګ چې کوم دی ما ته څه کا ډسپلی کا پلی کا ما ته دا نو که تاسو وایئ چې د دغه ځای نه دې زما سره ریکارډینګ سیو شي نو دلته راشئ دا سیزر چې ورکړی دی سټارټ ایډیټینګ دا کلیک واخلئ او چې دا کلیک واخیستو نو دلته نه یو څو ټریکه فاسټ کوي لکه دا 4 ټریکه پورې فاسټ کېږي 1 ټریک فاسټ دا وګوره 2 ټریک فاسټ او دلته نه راشئ تاسو فاسټ کوي 4 دلته نه وګوره ریکارډینګز چې کوم دی هغه زما سره کویکس چې دی فارورډ کېږي اوکې خو د دغه ځای پورې ما ته پکار دی زه دا په پن ډرایو کې سیو کوم نو تاسو به خپله پن ډرایو په ډي وي آر کې ولګوئ دا ځای به تاسو واپس څه وکړئ دا به تاسو کلوز کړئ او دلته نه به راشئ بیک اپ پسې کلیک واخلئ خو دې ځای کې زما سره دا بلینک ځکه راځي چې په دې ځای کې ما اوس همره یو اس بي نه ده پلګ کړې اوکې دلته کې تاسو سره یو اس بي نشته دی نو ځکه تاسو سره یو اس بي بیک اپ نه اخلي خیر بیک اپ زموږ ځان یو کلاس روان دي هغه به موږ بیا ریکارډ کړو تاسو به کمپلیټ پوهه کوم په دې باندې اوکې اوس دلته وګورئ ما ته وایي چې ستا زه د 1 او د 2 گیمز ریکارډینګ تا ته ما ډسپلی کړی دی د 1 او د 2 لکه اټ مین ته چې رایټ کلیک واخلي ته پلی بیک ته راشي نو په دې ځای کې ته آل گیمز سلیکټ کولی شي ټیک شو که نه چې د ټولو راته راوښایه او دا د هغې هغه ریکارډینګ ټایم دی لکه اټ مین د 11 نه واخله دې پورې د هغه یو ټایم دی دا د هغه بل کیمراز چې کوم دی د هغې ریکارډینګ ټایم دی دا د هغه بل ټایم دی دا د هغه بل ټایم دی دا د هغه بل ټایم دی زموږ سره او دا زموږ سره د هغه نیکسټ ریکارډینګ ټایم زموږ ته ډسپلی کوي دې باندې تاسو پوه شوئ ګډ اوس نیکسټ کې راشئ لاست کې درته پړاو هم په دې ریکارډینګ کې لاست ګایډ ګایډ دې ته ویل کېږي چې کله تاسو ډي وي آر فار د فرست ټایم ولګوئ او د هغې تاسو بیسک کنفیګریشن کوئ نو تاسو یې د ګایډ نه کولی شئ اوکې لکه دلته نظر اعظم سمپل به دا زه نیکسټ کومه فرست اف آل چې کله تاسو ډي وي آر چاته ولګو اول به ورله تاسو ډیټ اینډ ټایم سیټ کوئ ځکه چې څومره پورې موږ ویډیو کلیپس د ډي وي آر نه سیو کوو نو موږ ورته په ډیټ اینډ ټایمز باندې هغه سیو کوو ٹھیک شو که نه زه به په دې ځای کې واخلم اسلام آباد انکرج شي دلته وګورئ سیسټم ټایمز ته سیسټم ټایم زموږ سره داسې دی
لکه دلته ورکړی دی year month او day. تاسو ګورئ کنه پرون دا موږ ټیک کړی و، نن چې کوم دی هغه دوباره بیرته خراب شوی دی. ولې؟ په دې DVR کې سیم نه دی لګېدلی. نو تاسو دلته راشئ، زه به واخلم month day او year. نو زه به دلته نه څه واخلم؟ day month year به واخلم. دا فارمیټ شو. او ډیټ سپریټر دپاره به زه څه وکړم؟ تاسو سلیش هم اخیستی شئ یا ډاټ واخلئ یا د هایفن واخلئ. تاسو چې کوم یو تاسو یې سلیش واخلئ، سلیش به واخلم. ټیک دی. فارمیټ دلته راشئ، تاسو 12 months اخلئ یا 24 اخلئ. نو 12 months ټیک دی. ٹھیک شو؟ اوس دلته راشئ، تاسو انیبل ډیټ اف ویکس په کومو ورځو باندې تاسو ریکارډینګ کول غواړئ. نو دلته راشئ، دا بای ډیفالت کنټینیوس ریکارډینګ کوي. نو تاسو ورته پکې ډیز مه سلیکټ کوئ. ټیک شو که نه؟ که تاسو پکې اخلئ چې ډے آف د ویکس کې په کومو نو دا به چیک په تاسو آن کوي. دلته اوس تاسو ایډیټ کولی شئ. خو دا که چېرته چیک اف و نو دلته تاسو ډیز چې کوم دی د کم ډیټ نه واله د کم ډیټه پورې تاسو ریکارډینګ سیټ کوئ، نو هغه به تاسو هغې دپاره به دا انیبل چیک آن کوئ. اوکې. اوس کوم لینګویج موږ استعمالو؟ ډیفالټ موږ انګلیش لینګویج استعمالو. دا سیټ دی. راشئ نیکسټ یې کوو. بیا یې څه کوو؟ دا تېنه سکیپ کوو. ټیک شو؟ دې فارمیټ ته موږ وایو QR. ټیک شو که نه؟ دا زموږ سره QR دی. موږ ورته ویلو چې یار دا کویک ریسپانس دی. دلته یې ورکړی دی QR. کویک ریسپانس. اوس تاسو پوهېږئ. نیکسټ یې کوئ تاسو. دا بیا نیکسټ کوئ او راشئ اوکې کوئ تاسو. دونه پورې. ټیک شو که نه؟ دا زمونږ د DVR هغه بیسکس نیوز چې کوم دی که نه هغه کمپلیټ شو. انشاءالله په نیکسټ ریکارډینګز کې به موږ بیا مین منیو ریکارډ کوو. تھینک یو سو مچ.